कार कसं कार काही پلار دې خپل سمس لر وتا السلام علیکم یو بل ویډیو دا ډېر خوري ویډیو دا زبرست ویډیو دا ویډیو در هر په وړه ویډیو بالکل مست تا خی برابر تر کوم ځای ته سکول ته ولې نه ځې چې تا ملایان را روان کړي تا ته پته نه ده د سکول را ځه څومره دې ویلې دي د ګاډي د لار شته ګاډي د لار ده دره څومره دې ویلې دي درېم بس بیا خو دې پوره کړی دی اوس نه ځې سکول ته ولې ولې کټ کړی سو کمزور کمجبور وی یا سوک چرتا مزدور وی خو چې نکړی چاته سوالا تا امداد ورسا سیدی اوریجنل دی شکرین خو بگی نشتا مولا پتی یو یو آئس کریم راکے کو سیو پسو دیو شلو والا دیشتا لسی دیر شو والا را کو سیو خو بیا بل پیسې در کو کو سیو نو بیا 50 روپیه الټه ترا کې غوړې دا شرط بابا کی صحیح دا چې کای پیدا لگا سو نا سو والا دی نا چې کا لگا کو سیو نو بیا خبرې کو ها صحیح نه ده ها صحیح نه دی شکرین دی بګي واو بتر آ گیا خبر اس ادرے گی کہ نا بس اب دارا تو بس نہ بےکار شیما خرچ ہو بخل کو کہنا دا تا ټول پدې وړو خرڅه دغه څه خراب ها یا کړو خپل خو به نه کنا د پښتون خو بجو او پښتونې د مست خبره داده شي وا خو کو بیکار می دی به وسو خري والا له کوخرا صحیح ها دا لاړو انا دا قامت خبر اور اتا سي یو اس ته پوره نه کوم دي کې سرو په ارزګ لښ پاسه خلاص ته لښ پاسه بعد کې ته باش پاسه بیا سکه نور نه رانه دي او پلار دې خپل څه مسله راوړه پته نه لګي په افغانستان کې په ټوپک لګي په څه نه ویل دل ته به قدر يم پر دې مې بولي د غم تل دې افغاني د غم تل دې پر دې نه خپلېږي افغانستان کې د کوم دې دا ولاند او خورچې په کومي صوبې خوشحالے نن چکور ته لاړ شي نور غل پیند شپ 100 روپیا ورکې پلار لا ورکې کنه نن به مور لا 500 روپیا ورکې صحیح ده
ځان ته پکې سفرې دی کنه ته چې مور لته دی غره شته چې دا شپږ سو روپیه کور ته یوسې نه ځان ته پکې جیب کې سفرې دی نو هغه ته نور کنه پنځه شپږ سو غټې کنه سل یو نیم سل لاکې نن دې پنځه زره غټلي نن وبګې دا زره روپیه ته جیب کې جی دا به مور له نه ورکې دا ستا شوې پنځه زره به به نه ورکې خوشاله پې اوس په څومره خوشاله اوس په ډېر خوشاله سو کمزور کمجبور وی یا سو چرتا مزدور وی خو چې نکړی چاته سوالا تا امداد ورسا ضرور وی نو ملګرو دا ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او زموږ د یوټیوب چینل قائم ریاکشن اینڈ ویلاګ سبسکرایب کړئ د بیل آئیکن بٹن پریس کړئ او آل نوټیفیکیشن آن کړئ او کچرتا سو زمونگا دا یہ فیسبوک پیج قائم ریاکشن اینڈ ویلاگ گو رہے نو زمونگا فیسبوک پیج ہم لائک کے زمونگا نو ایپ لنکو نا بتا سو تا پر ڈسکرپشن کے ملائی جی تا سمون حال دا ہم پالو کولی سے میرا مننا دا اللہ پامان سلام علیکم